بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ائی ایم ایس لرنرز د خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ پشاور اردو جماعت اول د فرسٹ کلاس سٹوڈنټانو السلام علیکم ٹیسټ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د فرسٹ کلاس ګلونو ماشومانو مونږه اردو بو کې تحصیلہ درکړیو سبق نمبر 13 نه پوري راځي چې نن سبق نمبر 14 تاسو ته درکو راځي چې سٹارټ و واخلو سبق نمبر 14 پیج نمبر 152 او سبق نمبر 14 دی دا غینوم دی تنک تنک ستوي تنکوي انګلیش کې ورتوي رینبو سېدا رینبو مونږ چور ته پوښتوي کې د بوډي ټال وایو اغه ته وایي تنک انګلیش کې ورتوي رینبو ټیک ده اغه کې جی پنځش په قسمه کلرز پکی وي نو راځي کوردا ریډ کړئ دی خو راځي سوچې او وتاي اپکو کون سا موسم پسند ہے اور کیوں وستا سکم موسم خوختي اولیم خوختي ریزن ہوم ورکہ پیش کی سیدہ کو فار ایگزامپل ستا صبحار گرمی سردی خزاں سکم موسم ستا خوخي اغي ریزن مورتا دلتا ستا جواب ورکول شي نیکسٹ بارش کے موسم میں اپ کیا کرنا پسند کرتے ہیں دباران په موسم کی تاسو بیا څه خوښوي شاید مطلب باران شروع وي تاسو بیا څه خوښوي نو باران شروع وي تاسو بیا کی منډي تلډه وخی دینو علاوہ چکلا باران وی بیا باغ طرف تځي یا بل داس خسته تځي نو څه شي پاکستان خوخیږي شاید نو غي جواب هم تاسو دلته ورکول شي نیکس راځي کی اپ جانتے ہیں ایت تاسو پتاشتہ پاکستان میں چار موسم اتے ہیں پاکستان کې څلور موسمونه راځي اغه سنمون دي ګرما ګرمي سرما سردي یخني ا دې بahar xiza sai da salur masumuna pa pakistan ki razi razu aur pasin next page ta page number 153 aw us razi danak danak rainbow chortai da gori di picture kyu gori de paradis the page title bani gori da re di tar rainbow gori ya 2 3 156 go kisma colorona dide ki no de tar rainbow danakoi talaffuzi ke dad di talaffuz da kai dul danak banfishi جولا نارنجي ٹھیک شو راځي سٹارٹ واخلو دا سبق اسمان پر بادل آئے باریش ہوئی هر چیز باریش کے پانی سے ڈل گئی او اسمان کی اوریزہ رالا صحیح دا او بیا سو شو باران شو نو هر یو چیز د باران د وبونه شو ڈک شو مطلب اغه باندې وبپری وتی وبپ خاري دي ٹھیک دا تھوڑی دیر میں باریش رک گئی څو وخت وروسته بیا باران ودریدو احمد نه خپل بډای بای حارث څخه وویل احمد خپل چکم مشرور دی حارث داغت ویلی آی باغ مې چلے راځي باغ ته لاړ شو دواړه باغ مې پهنځه او لوګ وی باغ مې آیويته دواړه په یوز باغ ته لاړو او نور چکم خلک واغه هم د باغ ته راغلیو راغلیو اتنه مې سړج نکل آیا دین آباد به اسې جوړ شو ډایرکټ نور راوخته صحیح نه احمد چیلايا احمد داسي حیران شو حارز بای حارز ته ویلی خپل روړ ته اسمان کی طرف دیکھو اسمان طرف ته وګورا د کچکل بارانوشه کنا پوري زراشي بارانوشه باران بیا ودرېږي لک سات باد بیا سوي شي نو راوخيږي په اغینه باد په اسمان کې د رینبو ښکار شي اغیتو د نک سيد د کلرز ښکار شي نو احمد ویلی خپل ورو ته چې اسمان طرف ته وګوره حارث نه اوپر د ښکلا د احمد ورو حارث براو کتل اسمان طرف ته وو خوشي سي بوله هغه د خوشالۍ نه ویل اها درق اور اسکه پیاره پیاره سات رنگ حیران شو لکه په فرست ټایم چې څوک دا ویني نو هغه بیا د غشان ایکسپریشن کوي وی دغه دنه ته وګوره رینبو ته وګوره دغه خسته خسته رنگونه خسته سات کلر رنگونه پکې کم کم سرخ سيده سرخ کلر پکې او نارنجي پکې پیلا سبز شینیا دی نیلا نیلا जामनिया सही था नुदा बदी की दी। ने पूछा भाई जान ये दनक कैसे बनती है अहमद तपूसू को खुल रोना जिदा दनक दारेन बोदा संग जुड़ेगी था हारिस ने बताया हारिस वाला जवाब और लो बारिश के बाद पानी के नन्ने नन्ने कतरे हवा में रह जाते हैं चिकल बारानोशीबाद पर हवा की दु... کوم بار باران او کوم ننې وړي وړي کتري وی سایده دراپس وی هغه په واکه شي پاتې شي سورج کی روشني ان کترو څخه گزرتي هې نو کوم د نور چې کوم روشني دغه کترونه پاس کیږي نو ته دنک بن جاتی هغه نس جوړي دنک جوړيږي رينبو جوړي اها کيس قدر خوبصورت هي يې دنک او اس کې پیار رنگ احمد خوش هوکر کہنے لگا خوش هغه زهرا نشو ایکسپریشن شوکړو وي سمرا خسته قدر خوبصورت دارين بو دنک او دغه پیار کم خسته رنگونه دي احمد وشالو او دای ویلو دقیق ده کنه وشالو شو او دای ویلو بیا راځي تهره اور بتای اپ کو دنه کې رنگونو مې څخه کوم سا رنگ سب سے زیاده پسند ہے او استاسو پرینبو کې پدنه کې هغه رنگونو کې کوم رنگ تاسو زیات خوښته سیدا نو فار اگزامپل به دي کې زما بلو کلر خوښته چې تاسو کوم کلر خوښوي هغه جواب تاسو ورکوولای شي ठीक शो नेक्स्ट राज़ी हमने सीखा मुंग सई कभी कभार बारिश के बाद दनक नजर आती है कल कला दबारा नबाबो रखता रखी गई रंग होते हैं ना मौजूद भी नए अल्फाज लुम्बे राजी दिए हुए अल्फाज के मायने समझे राकड़ी दी हुई ददी पमा जानपोई गई ठीक शो अल्फाज मायनी गुरा दनक बारिश के बाद आसमान पर नजर आने वाली सात ترنگو کی پټی دباران نبه پاسمان کې چې اغه پټی ښکار شي اغه کې سات رنگونه موجود وي اغه ته رینبو دنه کوی اپنه څه سمجه تاسو بدی کې صحیح ځکړل بدی کې موږ دایز ځکړل دا چې دباران نبه دنه راځهريږي په نظر ښکاری او اغه کې سات کلرونه موجود وي نو اغه ته وی رینبو دنه ټیک شو دویم نمبر سبق کې مطابق خالی ځای پوره کړئ د سبق مطابق و تاسو کوي دا خالی زینا پوره کړئ ډا کی کوي صحیح ده نګور راځو دلته لومړی راځي اسمان پر بادل آئے او ډیش وی اسمان پر بادل آئے او شیشه او پډیش کی بولی کوي او باریش ہوئی پر اسمان کې اورې زلاله او بیا سوه شو باران شو نېکست هر چیز باریش کې ډیش سے ډل گئی هر چیز باریش کې پانی سے ډل گئی هر یو چیز د باران وبونه ډګ شو لون شوم دغشان پوپېخ قره کېدلې بارش میں بہت سارے ڈیش آئے ہوئے تھے بارش میں بہت سارے لوگ پوباران کی دی زیات خلق اغه باغت همرا غلیو سید احمد اور حارث ڈیش میں پہنچے احمد اور حارث چرتا لاڑو باغت چکل لاڑو التے ورسیدو باغ بول کی بد کی لاسٹ اندے بارش رکنے کے کچھ ہی دیر میں ڈیش نظر آنے لگی نو بدے کہ راضی بدے کہ راضی دنک نظر آنے لگی دوباره نابات سلګ او غابات داس په اسمان کې کارا شو رینبو دنخ کارا شو نكست دریم نمبر راځي دیوې سوالو کې جواب لیکي سوالات راکړي دي د جوابات ته تسول کی ألف سوال راځي دنک کې کتنې رنگ ہوتے هه په دنکې پرینبو کې وې څومره رنگونه وي تدې جواب بدل تول کی چې جواب نمبر 1 دنک کې 7 رنگ ہوتے هه دنک کې 7 رنگ ہوتے هه او پرینبو کې په دنک کې څو رنگونه وي ठीक शो छो सवाल ले दन कैसे बनती है दनक रेनबो संग जुड़ेगी जवाब बोली कही जवाब नंबर टू ठीक ना बारिश के बाद बारिश के बाद पानी के नन्ने नन्ने पानी के नन्ने नन्ने कतरे हवा में रह जाते हैं ठीक अभ्यासूषी सूरज की रोशनी इन कतरों से गुजरती है तो दनक बनती है د دې جواب شو د باران نه بعد چې په اسمان کې نن نه ننې د باران چې کمی کتری دی هغه پاتې شونه روانې شکلن او روښیږي نور په اولهږي نو اغنه د ننک بیا جوړ شي رین بو دا دې جواب شو دریم سوال আজি جيم نمبر باریش کې بعد موسم کیسا هو جاتا ہے د باران نه بعد موسم څنګه کیږي د دې جواب بولی کوي جواب نمبر 3 باریش کې بعد موسم خوشگوار یا خوبصورت هو جاتا ہے باریش کې بعد موسم खुशगवार या खूबसूरत हो जाता है दोबारा नबाद मौसम शी दा ददी जवाब शो। राजी मिल कर कर बात सलोरम एक दूसरे से बातचीत कीजिए कि आपको सरमा गर्मा बहार हिजा में से कौन सा मौसम पसंद है और क्यों सहीदाता क्लासमेट दा खबर ओके बातचीत हो कई चीज ता यखनी मौसम दे गर्मी मौसम दे बहार या खजा ګم یو موسم تاسو وخت او دا غریزن هوم ورک ته پیښ کئ ٹھیک ده نو به دي کوما صرف بهار موسم وخت لکه نډیره یخنی نډیره ګرمي نو زه بهار کې نارمل موسم زمونګه هغه وخت ستاسو چې پکې سخه خوې هغه ورته پیښ کړي ریزن هوم ورک ته وایي ٹھیک ده راځو نیکس پیج ته پیج نمبر پیج نمبر 155 لفظ او کاکیل پنجم نمبر موسم سے تعلق رکھنے والے الفاظ کے گرد دائرہ لگائی موسم سره کوم تعلق ساتیا الفاظ اغه نو تاسو ګیر چاپیرا دائرہ تاوکی ګوره رازولم بیسرازی اندی د موسم سره تعلق ساتي دینه بدارہ تاوکی ٹھیک شو بل سره رازی ګوره بستا دا دانه دی باریش دا موسم سره تعلق ساتي دینه بدایره تا وکی نیکسٹ راځي جوتا دام نه دا دا. دی کرسی دام نه دی بادل ګوره دینه دایره تا وکړي دا دنه دادې دینه بدایره تا وکی ټیک شو سردی سردی نه بدایره تا وکی موسم سره تعلق ساتي راستا دانه دی ګرمي ګرمي هم موسم سره تعلق ساتي ټیک شو نو دا با تاسو د دینه دایره تا وکی نیکسٹ راځي شپګم نمبر سونه اور لیکه املا صحیح دا وای تاسو دلته او ای او دلته د شانولې کی املا نو چې کوم لفظونه الفاظ موږ په سبق ویلې تاسو اغینه هر یو لفظ راغستلې شي او دلته بې کلې شي ٹھیک ده بلکې فار اگزامپل ځري کما چې بارسات بل سړي کلې شي بل کلې شي چې روشني بل وی کای شي جولا بل دا سړي کلې شي کرسي بل کلې شي باغ بل سدي دنک نیکسٹ راځي خوشي بل کې له شي بادل بل کې له شي رنگو بل کې له شي سړدي تنه لابانور الفاظ هم تاسو دلته لیکلي شي املا فام کې ویليږي ٹھیک شو قواعد سي کې 7 نمبر دی هیوې دوه جمله پور غور کرے سوچي کې انمه کې څه فرق هه قواعد زده کوي او کم جملې راکړي لاندې باندې غور کوي او لږ سوچ کوي چې بده کې څه فرق ته ٹھیک دا لومبي جمله راځي ګرا اسمان پر دنه نظر راهېږي نو بده کې څه ډیفرنس دی نو ګرا دا جمله چې دا ساده ده تاسو دلته لیکلي شي چې یې جمله سمپل جمله ده سادهه دنه کهسه بنتي ه سيده د څنګه جمله دا غره د سوالي جمله دا لاس کې سوالي نشان راغلي دي نو دي ته توصيل کړئ چې يې جمله سوالي اه دا دفرنس د دې پهمن سکي دي ټیک ده کنه بیا راځين د هويو جملو کې اخر مې ختمه ختمه دي نشان توي يا سوالي سوالي نشان لګاي ټیک نه غره امدا شي مونږه بارو کړو دي د پاره چې تاسو بده پوښي و سوې چي لاندي ختمه او سوالي نشان ولګوي د جملو रखी लुम्बई राजी बारिश से मौसम ठंडा हो जाता है बारह सरा मौसम से की ठंडा की गई सही कहना दा वेम ब्या राजी क्या आपको बारिश पसंद है गोरस क्या रागल है सवाल कही सवाल निशान बो आयासु बार मौसम बारिश बारान खत सवाल निशान बर नेक्स्ट दनक बारिश के बाद नजर आती है बारान नबादल जुमला दास

ورا پننی پکچر ته وګورې دي چې سوي مې موسم ګرمه وو کله مې آتاه نو ټنڈې ټنڈې مشروبات پينه کو ملته شي سیدا خپل چکم موسم ګرمه دي ګرمي موسم دی غلګیا دی ویزه د ګرمي موسمه ما او ځکه کله هم راځم نو په ټنڈې ټنڈې مشروبات داسکلو ملاويږي نو دا ګرمي موسم خپل ځان انټروډوس کوي تک شو بل پکچر کې وګورې مې سرما کا موسم وو کله مې آتاه نو په پہاڑوں پر بر باري کیږي سیدا زو د یخنی موسمه ما سرما اوځکل زر اعظم نو پغو غرونو باندې ډیفرنٹ برابرۍ پاتوي باغ باندې کیږي صحیح نه نیکس وی ګره مې خزا ہوں مېرې مېرې موسم مې شاخو سه پته گرته رہتے ہے ز خزا موسم مې او به موسم کې زما په موسم کې چې کم د پلانټس شاخونو دي برانچز دي أغینه کم لیف دی أغه ورزیږي د خزا موسم دی او بیا لاسټ ونس وی مې بهار ہوں مېرې موسم مې پول کېلته او نوي پته نکلته زدا بهار موسم مې او زما په موسم کې ګلو نسه کیږي فلاور کولاویږي او نوی نوی کمې پته دي کم داغي پانی دي اغه راخيږي روزي سیدا نو ګره دغه گرمی موسم شو دي ته ګرمه لیکلې شي دنه علاوه دي ته سر ماله لیکلې شي او ديته هزاله لیکلې شي ٹھیک شو او ديته بهار لیکلې شي ٹھیک شو راجو اور پسې نیکس پیج دا پیج نمبر 157 कुछ नया लेखे सनी भी कही हुई। फर्श करे के बारिश हो रही है और आप एक बाग में मौजूद है तो इस तमाम मंजर के बारे में पांच जुमले तो फॉर एग्जाम्पल जी बारान शुरुआता मौजूद हुई अग मंजर ती गई ठीक ना राजू को पारा उंबर वन को हम बाघ में मौजूद हुआ जुमला बल जुमला नंबर के अचानक बारिश आ गई اچانک باریش راغی اچانک باریش باران را له سید درې جمله بولی کئ لوک درختو ته نیچے کળે هوغئ او خلک د بوټو لاندې سوسو و درې دل زکه باران را له سنورمه جمله وسولی کئ بچي خوشي شه باریش می نهانې لګئ بچي خوشي شه بارش میں نهانه لګې او لاسټ ون پینځه جمله بولی کئي چې درخت او پول نږدې راغلي درخت او پول نږدې راغلي صحیح ده دا پینځه جمله تاسو لیکل شئ د نه علاوه نور هم تاسو خپل پینځه جملې ریډي کولای شئ ها او کوي کار 10 نمبر پول کې هر پتې پر دنه کا یو رنگ لیکي رازې سکاروکي او د کم فلاور راکړې دلته د دې په هر پاڼه باندې د دنک او رنگولې کوي سيد نومنګ بشوک ومنس کې بعد دنک اغه موسم رینبو بولي کولته ټیک شو او بده باندې بده ته چې کم رنگونه دي هغه بولي کوله که فار اگزامپل دلته بولي کوم چې سرخ ټیک شو دلته بنفشي ټیک شو بلبسولي کې دلته بولي د بولي کې جامني جامني کلر شو د نه علاوه دلته بولي کوي نیلا بل سره پیلا دا ټول کلرونه دي د رینبو صحیح ده او بل هره دام کلر دی بل نارنجي نو دا د دنک کلرونه شو رینبو منس کې بدنه کولی کی ٹھیک ده دا اوس زمونږ سبق نمبر 14 امید لرم چې تاسو به به دي باندې خبرابر طریقې سره پوه شو وی دې سره زمونږ د سبق نمبر 14 سبق او مش دوانه هم ختم شو ان شاء الله بل ویډیو کې مو بیا تاسو سره درکوم چ پیج نمبر 158 سبق نمبر 15 نیک بنو نیکی پیلاو دا سبق بتا سلو درکو زمون دا سبق ختم شوس 14 نمبر کوچر دی ویڈیو بانی تا سپوشی وی او خوندون امتی اغست وی زمون دا چینل ایم ایس لرنرز دا در سره سبسکرائب کئ لایک کئ او شیر کئ اگلا ان شاء الله بل ویډیو کې و ملاقات کوو د خپل مول بل خدمت کوئ مونږ هم دوه غانې کوئ او خپل سټڈی جاری ساتي پیپر لپاره تیارې کمپلیټ ساتي الله حافظ